رات گرانا تر ہر چاوی زما مورے د والدینو حقوق رات گرانا تر ہر چاوی زما مورے قدر منوریدن کوستا سپام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د والدینو د حقوق پرونه ته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوليدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتان ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم حقوق والدین یا د مور و پلار حقوق. قدرمنو اوریدونکو، حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الكبائر الاشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس رواه البخاري. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل لوی لوی گناهونه دادی: اول، له الله تعالی سره شریک کول. دویم، د مور و پلار نافرمانی کول. دریم، د یو نفس وژل چې وژل یې شرعا د قاتل لپاره حلال نه وي. څلورم، په دروغو قسم خوړل. د لویو ګناهونو او د کبیره ګناهونو فهرست ډیر اوږد دی. علامه ذهبي رحمه الله په خپل کتاب کې هغه بیان کړي، په دې حدیث کې د هغو ګناهونو ذکر دی چې ډیر لوی دی. دلته یې له شرک څخه وروسته د حقوق والدین یادونه کړې ده. د حقوق په لفظ کې ډیر عموم دی. د مور و پلار په یو ډول نه یو ډول زورول، په قول یا فعل سره هغوی ته تکلیف ورکول، د هغو زړه غمجنول، د هغو نافرمانی کول، د اړتیا په وخت کې په هغوی مصرف نه کول، دا ټول په حقوق کې شامل دي. ښه معملونه چې د الله رب العزت په وړاندې تر ټولو محبوب دی، په هغو کې په خپل وخت له لمانځه کولو وروسته له مور و پلار سره ښه چلند کولو درجه ښوولې ده. په تیرو خپرونو کې دا تاسو واورېدل. بلکل همداسې د لویو کبیره ګناهونو په فهرست کې له شرک څخه وروسته د مور و پلار زورول او د هغوی نافرمانی کول شمیرلی دي. د مور و پلار نافرمانی کول او هغوی ته تکلیف رسول د کومې درجې ګناه ده، هغه د دې حدیث نه تاسو ته معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په لویو نه په لویو ګناهونو کې شمیرلی دي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل مور و پلار خدمت په خلاصو سینو سره وکړو، تر څو چې الله رب العزت موږ ته بخښنه وکړي. همدارنګه حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رغم انفه. قیل من یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة رواه المسلم. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي چه رسول أكرم صلى الله عليه وسلم يوزل أفرمائل هغد زليل وي هغد زليل وي هغد زليل وي. چاد رسول أكرم صلى الله عليه وسلم پختنا وقرا توك إد الله رسوله؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چا چې خپل مور او پلار یا یو له هغو نه د بوډاوالي او د زوف په حالت کې پیدا که، بیا د هغوی د خدمت په کولو سره جنت ته داخل نشو، نو داسې انسان دې ذلیل او تباه وي. په مخکې خپرونو کې دا تاسو ته معلومه شوه
چې د مور و پلار خدمت او له هغوی سره ښه چلند کول جنت ته د داخلیدلو بهترینه ذریعه ده، او د مور و پلار حقوق یعنې د هغوی نافرمانی او تکلیف رسول دوزخ ته د تللو ذریعه ده. په ژوند کې په ځانګړې توګه په ځواني کې له انسان څخه ډیرې وړې او لویې ګناوې کیږي، او د مور و پلار نافرمانی هم کیږي که یو ګناهګار بنده ته بوډا او مور و پلار په لاس ورشي، یعنې د ده پشتوالي کې هغوی بوډا شي، نو د تیرو ګناهونو د کفارې لپاره او له دوزخ څخه په آزادېدو سره د جنتي کېدو لپاره د مور و پلار خدمت له لاسه نه ورکوي. که دې په ژوند کې څومره ګناه مې کړی وي، د مور و پلار نافرمانی دې کړی وي، خو ستا پښتون کې ستا مور و پلار ضعیف او بوډا شول، نو د دوی خدمت وکړه چې الله ربالعزت ستا تیر ګناهونه معاف کړي، او د دوی د خدمت په واسطه او وسیله باندې الله ربالعزت تا جنت ته داخل کړي. انسان باید تل لپاره د خپل مور و پلار خدمت جنت ته د داخلېدلو لپاره اکسیر او نقصه وبولي. چا چې مور و پلار بوډاګان وموندل خو د هغوی خدمت یې ونه که، د هغوی دعا یې وانخیستله، بلکه د هغوی زړه یې غمګین که، او د ځواني په جوش کې له هغوی څخه غافله شو چې له عمله یې د دوزخ مستحق شو، د داسې سړي په هکله رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ځلې ښیرا وکړه او ویې فرمیل داسې سړی دی په دنیا او په آخرت کې ذلیل وي. اللهم لا تجعلنا منهم. د چا چې مور و پلار ژوندي وي، د هغوی د ژوند قدر دې وکړي، او د هغوی په راضي ساتلو سره دې جنت وګټي. د مور و پلار قدر هر چا ته نه معلومیږي، او هر څوک د خپل مور و پلار په قدر باندې نه پوهیږي. زما ډیر یو معزز استاز و، د هغه صرف مور ژوندی وه، هغه به همیش د خپل مورجانې خدمت کوه. کله کله به ما ته ویلي چې زه شپې دوه بجې او درې بجې راپورته کیږم، د خپل د مورجانې هغه خرن کالی را پیدا کوم، هغه په خپلو لاسونو باندې وینځم، چې کاش زه د مور و پلار حق ادا کړم، د خپل مورجانې حق ادا کړم. او یوه ورځ داسې راغله چې د هغه مورجانه وفات شوه، زه ورسره وم، نو د خپل مور په فراق کې ډېر سخت ژړلې. یوه زیړه ټوټه د هغه په جیب کې وه. ما ترې نه پوښتنه وکړه چې استاز دا څه شی دی، او کله به چې هغه راویستله هغې ته به جړلی. نو استاز ما ته ویلې چې دا زما د مور د جامو نه پاتې ټوټه ده، چې کله راوباسم زما مورجانه راته یادیږي او هغې پسې زه جاړم. او د مور دعاګانې الله ربالعزت د هغه په حق کې قبولې کړې وې. الله داسې عزت او داسې علم ورکړی و چې د هغه ساری زه اوس نه وینم. نو که تاسو هم غواړئ قدر مرو اورېدونکو چې الله رب العزت عزت درکړي، په خپل ژوند کې کامیاب اوسئ، په آخرت کې هم الله ته په اوچته غاړه باندې ولاړ اوسئ، الله هم جنت ته داخل کړي، نو د خپل مور او پلار خدمت کوئ. خپل مور او پلار مه ځوروئ. که خدای وکړه د خپل مور او پلار هم وځورول، نو بیا به هم د ستاسو دنیا تباوي او آخرت به هم تباوي، لکه څنګه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل ویناوو کې موږ ته دا هم فرمایي چې د فرمانبردار اولاد لپاره د جنت او د نافرمان اولاد لپاره د دوزخ دروازې پرانستې دي. هغه اولاد چې د مور و پلار خدمت کوي، په خلاص سینه د مور و پلار احترام کوي، الله د هغو لپاره د جنت دروازې پرانستې دي. او کم اولاد چې د خپل مور و پلار ځوروي، د مور و پلار نافرمانی کوي، او تل لپاره د هغوی په خلاف باندې کارونه کوي، الله د دوی لپاره د جهنم دروازې پرانستې دي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من اصبح مطیعا لله فی والدیه اصبح له بابان مفتوحان من الجنه وإن كان واحدا فواحد ومن أصبح عاصيا لله في والديه أصبح له بابان مفتوحان من النار وإن كان واحدا فواحد قال رجل وإن ظلماه قال وإن ظلماه وإن ظلماه وإن ظلماه رواه البيهقي. حضرت عبدالله ابن عباس رضي الله تعالى عنه فرمائي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم افرمائل چا چې په داسې حال کې سهار که چې هغه د خپل مور و پلار په اړه د الله تعالی د فرمان منون کیدی، یعنی د شریعت د حکم مطابق له هغوی سره ښه چلند کوي، نو په هغه باندې په داسې حال کې سهار شو چې د هغه لپاره د جنت دروازې پرانستې دي.
او کله مور و پلار څخه یو موجود وي او په داسې حال کې ورباندې سهار شو چې دای د هغه په باره کې د الله ربالعزت فرمان منونکی و، نو په ده باندې په داسې حال کې سهار کیږي چې د ده لپاره د جنت یوه دروازه پرانستل شوې وي. او په چا باندې چې په داسې حال کې سهار شو چې هغه د خپل مور و پلار په باره کې د الله تعالی نه فرمان دی، یعنی د مور و پلار واجب حقوق نه ادا کوي، د هغو احترام او قدر نه کوي، بلکې هغوی تل لپاره ځوروي، نو په ده باندې په داسې حال کې سهار کیږي چې د ده لپاره د دوزخ دروازې پرانستل شوي وي. او که له مور او پلار څخه یو موجود وي او د هغه په باره کې د الله په نافرمانی کې ورباندې سهار شه، نو په ده باندې په داسې حال کې سهار کیږي چې د ده لپاره د دوزخ یوه دروازه پرانستل شوې وي. یو سړی پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله، که مور او پلار په ده باندې ظلم کړی وي هم همدغه حکم به وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په ځواب کې درې ځلې وفرمیل، که څه هم مور و پلار په ده ظلم کړی وي، که څه هم مور و پلار په ده ظلم کړی وي، که څه هم مور و پلار په ده ظلم کړی وي. په دې حدیث کې د مور و پلار د خدمت او فرمانبرداري او ښه چلند فضیلت په پوره اهمیت سره رسول الله موږ ته بیان کړی، او د مور و پلار د ځورولو او د هغوی د نافرمانی وبال یې په ښه واضحه توګه رسول الله بیان کړی. یعنی که د مور و پلار دواړه ژوندي وي او هغه دواړه د ستانه راضي وي، د هغو خدمت کوي، چې کله ته سهار د خوبه پاڅیږي نو د جنت دروازې به ستا په مخ خلاصې وي، او که صرف پلار او صرف مور دې ژوندی وي، د هغو په خدمت کې ته سهار د الله رب العزت په حضور کې درېږې پاڅیږي، نو د جنت یوه دروازه به تا لپاره پرانستې وي. او که مور و پلار دواړه ستانه ناراضه وي، سهار په داسې وخت کې ته سهار کوي چې د جهنم دروازې به ستا په مخ پرانستلې شوې وي. او که یو مور و پلار دې ژوندی وي او هغه یو د ستاسونه ناراضه وي، نو داسې وخت کې ته سهار کوې چې جهنم یوه دروازه به ستا په مخ خلاصه وي. دا چې په پای کې رسول الله وفرمیل چې مور و پلار که څه هم ظلم کړی وي، بیا به هم د هغوی د نافرمانی او تکلیف رسونې په وجه د دوزخ دروازې پرانستې پاتې شي. د دې مطلب دا نه دی چې مور و پلار ته د ظلم کولو اجازت ورکه. مور و پلار که ظلم وکړي نو د ظلم ګناه پر دوی وي او له عمله به دوی نیول کیږي. اولاد ته پکار دی چې دې ته وګوري چې زما ذمواري څه ده. که مور و پلار خپله ذمواري نه پوره کوي، دا د هغوی کار دی. په حقیقت کې قدرمنو اوریدونکو، د ټولنیز ژوند د تیرولو لپاره دا ډیر لوی وصیت دی او ډیر د پام وړ نصیحت دی چې هر سړی دې د خپلې ذمهواري د پوره کولو فکر وکړي. دې ته دې نه ګوري چې نورو زما سره څه کړي دي. که هر طرف ته هر مشر او کشر په دې عمل وکړي، نو انشاءالله د ټولو زندگی به په آرامه سره تیره شي. د الله رب العزت نه په دې هکله باندې پوره توفیق او پوره توان غواړو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور به واورو هغه د یوې دمې نه وروسته. زما مورې، زما مورې، زما مورې، راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې. زما مورې، زما مورې، زما مورې، راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې. راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، چا چې خپل مور و پلار طرف ته په قهرجن نظر سره وکتل، دا هم په حقوق کې داخل دي. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي، قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما بر اباه من حد الیه طرف. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل، هغه سړی له خپل پلار سره ښه چلند ونکه چې پلار ته په تیز نظر سره وکتل. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دې وینا نه معلومیږي چې مور و پلار ته په تیز نظر سره کتل هم د هغوی په ځورولو کې داخل دي. حضرت حسن رضی الله تعالی عنه څخه چا وپوښتل چې د حقوق یعنی د مور و پلار د ځورولو کم حد دی؟ هغوی په ځواب کې وفرمایل، هغوی له خدمت او مال نه بې برخې کول او له هغوی سره لیده کاته پریښودل او د هغوی مخ ته په تیز نظر سره کتل، دا ټول حقوق دي. همدارنګه حضرت عروه رضی الله تعالی عنه فرمایي،
که مور و پلار تا خفه کړي، یعنی داسې خبره وکړي چې ستا خوښه نه وي، نو د هغوی طرف ته په تیز نظر سره هم وګوره، ځکه کله چې انسان پر چا غصه کیږي نو تر هر څه د مخه له تیز نظر نه د هغه غصه معلومیږي. نو معلومه شوه چې نه یوازې په زړه سره د مور و پلار تعظیم او تکریم کول، بلکه په اندامونو او غړو سره هم د فرمانبرداری او عاجزی اظهار کول پکار دي. هیڅ داسې کړنه، وینا او نظر دې نه کوي چې مور و پلار ته دې په تکلیف ورسوي. دا خو لا پرېږده، تیز نظر خو پرېږده. داسې ظالمان نن هم زموږ په ټولنه کې ژوند کوي چې هغوی مور و پلار ته بد او رد وایي، مور و پلار ته شکنځل کوي او هغوی ځوروي. تیز نظر خو پرېږده، داسې اولاد به څنګه کامیابه شي، یا په دنیا کې او یا په آخرت کې. او ځینې داسې ظالمان هم شته دی په دې ټولنه کې چې هغوی د خپل مور و پلار ته شکنځلې کوي، او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مور و پلار ته شکنځل کول د لویو ګناهونو څخه شمیرلی دي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایی، قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من الكبائر شتم الرجل والديه، قالوا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وهل يشتم الرجل والديه، قال نعم، يسب ابا الرجل فليسب اباه ويسب امه فليسب امه، رواه البخاری. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایی چه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل لویو گناهونو څخه یوه دا هم ده چې سړی خپل مور و پلار ته شکنځل وکړي. حاضرینو وویل، اید الله رسوله، آیا داسې څوک به هم وي چې خپل مور و پلار ته شکنځل وکړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل هو، د دې صورت دا دی چې د بل چا پلار ته شکنځلې وکړي هغه را وګرځي، د شکنځل کوونکي پلار ته شکنځلې وکړي، یا د بل چا مور ته شکنځلې وکړي هغه را وګرځي، د شکنځل کوونکي مور ته شکنځلې وکړي. د دې حدیث مطلب دا دی، هغه څوک چې شکنځلې کوي خو خپل مور یا خپل پلار ته شکنځلې ونه کړي، خو کله چې په بل باندې د شکنځلو کولو ذریعه جوړ شو، ځکه نو په خپله له شکنځل کوونکو څخه شمار شو. که ده د بل چا مور او پلار ته شکنځلې نه وای کړی، نو هغه به د ده مور او پلار ته شکنځلې نه کولې، په خپل شکنځلې ونه کړي خو په بل یې شکنځلې وکړي. دا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم له لویو ګناهونو څخه شمار کړل. له دې نه اندازه معلومه کړئ، څوک چې مور او پلار ته په خپله ژبه سره شکنځلې وکړي، ظاهره خبره ده چې د هغو ګناه به تر عامو کبیره ګناهونو څخه زیاته وي. صحابه و کرامو رضی الله عنهم ته خپل چاپیریال ته په کتلو سره دا خبره ډیر د تعجب وړ ښکاره شوه چې یو څوک خپل مور و پلار ته شکنځلې وکړي. د دوی د تعجب په لیدلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د شکنځلو د سبب او ذریعه جوړیدلو صورت بیان که چې په هغې زمانه کې پیښیدل ممکن و، لیکن زمونږ په دې زمانه کې داسې خلک شته چې په خپله ژبه سره مور و پلار ته شکنځل کوي، او په بدو الفاظو او بدو القابو سره خپل مور پلار یادوي. د داسې اولاد حال به څه وي؟ یا الله موږ ته توفیق راکړه چې د خپل مور و پلار خدمت وکړو، ځکه په دې کې زموږ کامیابي ده. هغه کسانو چې د خپل مور و پلار ځورولی دي او تل لپاره د هغوی نافرمانی کوي، هغه په دنیا کې هم ذلیله او په آخرت کې هم ذلیله، او د دوی اولاد به هم داسې چلند دوی سره کوي څنګه چې دوی خپل مور و پلار سره کړی. او ځینې داسې اولادونه هم شته دی چې هغوی په خپل مور و پلار باندې لعنت وایي، او رسول الله ویلی دی څوک چې په خپل مور و پلار لعنت وایي هغه ملعون دی. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي، ما خصنا رسول الله صلی الله علیه وسلم بشیء لم یخص به الناس الا ما فی قراب السیف، ثم اخرج صحیفة فاذا فیها مکتوب لعن الله من ذبح لغیر الله، لعن الله من سرق منار الارض، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى محدثا، رواه البخاری. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایی، هیڅ داسې شی نشته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ په هغې باندې خاص کړي یو، او نور خلک یې په هغې نه وي خاص کړي، پرته له دې شي څخه چې زما د تورې په تیکې کې دی. بیا یې د تورې له تیکې څخه یوه لیکنه را وایستله چې په هغې کې لیکلي وو، څوک چې د غیر الله لپاره ذبحه وکړي په هغه دې د الله لعنت وي، څوک چې د ځمکې نښې ړنګې کړي په هغه دې د الله لعنت وي، څوک چې په خپل مور و پلار لعنت ووایي په هغه دې د الله لعنت وي، څوک چې داسې چا ته ځای ورکړي چې هغه د اسلام په دین کې د عمل یا عقیدې په اعتبار یو شی نوی راویستلی وي په هغه دې د الله تعالی لعنت وي. پر دې حدیث کې
پر څو کسانو لعنت ویل شوی، اول هغه کس چې د غیر الله لپاره ذبحه وکړي، یعنی لکه څنګه چې د الله رب العزت د خوشحالولو او رضا کولو لپاره قربانی کوي، یا په حج کې ساروی حلالوي، همدارنګه یا د بوت یا د فقیر یا د زیارت په نامه باندې ذبحه کول چې هغه خوشحاله شي، دا یو لعنتي عمل او ښکاره شرک دی، او الله په داسې کسانو باندې لعنت ویلی. دویم، پر هغه چا یې لعنت وویل چې د ځمکې نښې غلا کړي، یعنی الله تعالی دی پر هغه چا لعنت وکړي چې د ځمکې نښې بدلې کړي. دغه کار ډیر کلیوار کروندګر او بزګر کوي. د کښتونو په منځ کې چې کوم دیوالګۍ جوړیږي یا کومې پولې چې وي، د هغه په لمنځه وړلو سره هڅه کوي د بل کښت په خپل کښت کې داخل کړي، او د کښتونو او ځمکو ترمنځ د فاصلې قایمولو لپاره چې کومې نښې ټاکلې کیږي هغه غلا کوي او له منځه وړي، یا هغه له خپل ځایه بې ځایه کوي تر څو معلومه نشي چې د چا ځمکه تر کومه ځایه پورې ده. بیا د موقع په پیدا کولو سره د شپې لخوا د بل ځمکه په خپله ځمکه کې ننباسي، د کښت او کروندې په ځمکو برسیره په کاري او سکونتی جایدادونو کې د خورد و برد کولو لپاره غلط نقشې جوړول او رسمی کول، رسمی قواله جوړونکي ته د څه شي په ورکولو سره د بل چا ځمکه په خپل نامه کول، دا ټول د لعنت په دې کار کې داخل دي، او الله رب العزت په داسې کسانو باندې لعنت ویلی دی. دریم، رسول الله پر هغه چا لعنت ویل چې پر مور و پلار باندې لعنت وایي. د دې مطلب بالکل واضح دی، چیرې چې د اوف ویلو اجازه نه وي هلته د شکنځلو کولو او لعنت ویلو اجازت څنګه کیدای شي؟ ډیر نالوستي بلکې لوستي او تعلیم یافته خلک په دې عظیمه ګناه کې اخته کیږي. ښه به پوه وي، خو هغوی به په خپل مور و پلار لعنت وایي، او حال ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوی باندې لعنت ویلی. څلورم، یې پر هغه چا لعنت ووایه چې داسې کس ته پناه ورکړي چې په دین کې یوه خبره له ځانه راویستلې وي. څه شی چې له ځان څخه جوړ او په دین کې داخل کړی شي هغه ته بدعت ویل کیږي. بدعت اعتقادي هم وي او عملی هم. د بدعت دواړه ډولونه که اعتقادي وي که عملی وي، د اسلام په شریعت کې هغه مردود دي. څوک چې هغه چا ته ځای ورکړي چې هغه بدعت ایجاد کړی وي، ځکه هغه د لعنت وړ شو چې د دې بدعتي مرستندوی جوړ شو او بدعت ته یې قوت وروبښل. څوک چې د بدعتي کس مرسته کوي او د هغه په وینا باندې عمل کوي، او څوک چې هغه پسې غږیږي د هغه بدعتونه خلکو ته ظاهره کوي چې دا د هغه په خوا درېږي او د هغه مرسته کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې کس باندې لعنت ویلی. دا چې حضرت علی کرم الله وجهه فرمایل چې رسول الله موږ په داسې شی نه یو خاص کړي چې نورو ته نه وي ښوولي پرته له څو شیانو، دا د هغه د خپل علم مطابق خبره ده. ګڼې دغه څو شیان هم تر دې پورې خاص نه دي. رسول الله دا خبرې هغه ته په ډیر اهمیت سره ښوولې وې، او هغه د دې خبرو پاڼه په ډیر اهمیت سره ساتلې وه، ځکه یې وفرمایل چې رسول الله موږ په دې سره خاص کړي یو. یوه ګمراه ډله وایي چې حضرت علی کرم الله وجود رسول الله وسیع و، او هغه ته به خاص خاص خبرې ورښوولې. په دې حدیث شریف کې په ښکاره توګه د هغوی د خبرې تردید موجود دی. که دا خبرې تر حضرت علی کرم الله وجو پورې په داسې ډول مخصوصې وای چې له نورو څخه پټ ساتل یې مقصود وای، نو ده به هم بل چاته نه وای ښوولې. بیا دې خبرو ته وګورئ، په دې کې د وصیت او خلافت ذکر نشته دی. نو الله ربالعزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل مور و پلار خدمت وکړو، تر څو چې الله ربالعزت موږ ته عزت د دنیا او د آخرت راکړي. او که د مور و پلار خدمت هم ونه کړه، په دنیا او په آخرت کې به ذلیله یو. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره، او د ټولو خویندو او ورونو لپاره دا توفیق غواړم چې د خپل مور و پلار خدمت او احترام په خلاص سینه سره وکړي. په همدې هیله قدر من اوریدونکو، دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. رات گرانا کر ہر چاوی زما مورے، رات گرانا کر ہر چاوی زما مورے، باہر وقت جوڑوی دستا یادونا، باہر وقت جوڑوی دستا یادونا، چی بطل لخت دعاوی زما مورے، رات گرانا کر ہر چاوی زما مورے، زما مورے.
موري راتا گرانا تر هر چاوي زما موري زما موري زما موري زما موري راتا گرانا تر هر چاوي زما موري راتا گرانا تر هر چاوي زما موري توک مي نشتا چي زړګي تا تا سلرا راتا گرانا تر هر چاوي زما موري زما موري زما موري زما موري راتا گرانا تر هر چاوي زما موري چه په ما بو تکلیف با خفا وي چه په ما بو تکلیف با خفا راتا گرانا تر هر چاوي زما موري زما موري زما موري زما موري راتا گرانا تر هر